دیر خوش قسمت زوی دی چې د کعبه مبارک نه خپل مور او وګبان دی تاوی زم د دین بهترین عبادت چونکه عبادتم د کعبه مبارک تواب ته د ټول نه بهترین زیدا کعبه مبارک ده او دی زوی چې دا کما حستی راغست مور الله اکبر کبیره دام بهترین یو قسم له پرشتو کې غټه رشتہ ده تاسو دا ویډیو ګوري کنه یو دو درې ویډیو غانی چا مکس کړی دی جناب بو دا لولنه خو تواب کې د خپل مور ګرځي دوی مور پسی دا مور دا او دا زوی دی او دعاګانې کوي د کعبه مبارک نه الله اکبر کبیره الله دې مو ټول د غزوی تقبل کی والله چې کعبه مبارک د مخامخ شی بیا بدر ته پته ولګي او دا بل چې کم دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام روزې ته مخامخ خپل مور په ویلچیر کې کینول دا او په خپل ول زور کوي لکه د الله بندو دا ټول بونس دی یار د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چکی گمبت د تخکاری مخامخ او چې اغه نبی د مور کم پزیلت بیان کړي دی چې جنت د مور خاص کر د مور پخپو کې بیا دی او اغه خپې بیا ته چا پکې او د نبی علی سلام روزی ته ګوري والله یار هاي مورې الله خورا نواغستې 2022 کې والده صاحب 14 اگست وفات شوې ده او د چا چې دی کنه ګوره هيري دی ګوره هيري زه بار بار دا خبره کوم راشه ما ته پوسوکا د مور ما نه ته پوسوکا چې څومره درد دی د مور د جدای ما نه ته پوسوکا مالی دلې ما ته پته ده چې کله موري یو نظام هیڅ پته نه لګي انسان ته خو چې کله لاړ شي که نه الله الله ګوره بیا انسان ډیر درد کوي بیا به لکه داسې لاس مروړ چې مورې په ازار کې ګوره پاتې نه شئ د مور نه ګوره په ازار کې پاتې نه شئ ګوره ټول عمر به بیا ځان نه شئ معاف کولی الله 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 الحمدلله د خپله ګیرو مې د خپلې مور په تلو پسې مګله الحمدلله ټول یې ښه خدمت کړی زما ټول وروڼو ښه خدمت کړی دی الله دې خوشحاله کړي جناب د مور او پلار نه ګوره دعا والی په ازار کې بس پاتې نه شئ ګوره ټول عمر به بیا ټکرې دنیا هم تباه آخرت هم تباه لکه کوي دې ظلم او زیاتې بس ته خاموشي اختیار کا او زمور او پلار ته چې بچو کې فرق مه کوئ ګورې الله به تاسو نه هم تپوس کوي هغه مور چې په بچو کې فرق کوي هغه مور چې انګور را واده کی اے مورو ستا لور هم بل ځای کې واده ده که نه ته به دا برداشت کړي چې بل ځای کې ورسره ظلم و زیاتی وشي خپل انګور ته هم د انګور په نظر ګورې خواښې خپل بچي ته هم د بچي په نظر ګوره بچو کې به فرق نه کوي په دې به الله تام ګور رانیسي پلار اے مور ستا مقام خو سیوا دی خو بچو له مقام مور کړی نو جناب دا ویډیو مې ولید ډېره عجیبه راباندې ولګېده چونکې موږ سره څه نشته نو والده صاحبه مې تلې بس الله اکبر کبیره قدر وکړئ قدر الله مو خوشحاله ساتي جی